دا افغان صاحبو د پټاخې په ډز پنجاب جے آئی ټي جوړوي د پټاخې په ډز پنجاب جے آئی ټي جوړوي د پښتونخوا په بربادۍ باندې چا هیڅ ونه وي وایي چې بند دې راوسې ځای نشي جوړوي خو د لاهور را منډۍ باندې چا هیڅ ونه وي نو که دبره دلته راغلي راته وي چې ته د کوم کلي یې دلته راغلي راته وي چې ته د کوم کلي یې ما وی پښتون یم دا ټوله پښتونخوا زما ده دا خو مې ټول د جمهوري نظام په تله وکړو که په قانون د شریعت شي نو دنیا زما ده نور چې پښتانه شهیدان سور کفن کې خوند کړي شنه کپړه دې په خپل پیر واچوه مشره دا اتله که هندوانو پې قبضه ده دغه بم دې په کشمیر واچوه مشره دا اتله که هندوانو پې قبضه ده دغه بم دې په کشمیر واچوه مشره د واګې په پوله نیغ درته ولاړ دی څو دانې په دې خنزیر واچوه مشره دا د سوات وزیرستان ټیکه تې واخله تور لخکر په چا کافر واچوه مشره لیوني دي هسې نه چې څوک یې مړه کي دغه سپو ته دې زنځیر واچوه مشره لیوني دي هسې نه چې څوک یې مړه کي دغه سپو ته دې زنځیر واچوه مشره ای سی ایل کې د بلها خلکو نامې دي د شاهد پکې تصویر واچوه مشره نظم د سره شریکوم واورئ چې زه به چاته پر یاد وکم زه به چاته په ژړا شم زه به چاته پر یاد وکم زه به چاته په ژړا شم زه د چا سره موسکی شم زه به چاته په خندا شم دلته هر سړی د ځان دی دلته هر سړی په ځان دی دلته لوی دي که واړه دي دلته وږي که ماړه دي د احساس درانه کاڼه دي چې په درد زما درمن شي هیڅ احساس ورپکې نشته تش لستوڼی د یارانو ګورې لاس ورپکې نشته د ظالم د ظلم زور دی د مظلوم چغې دی شور دی لګېدلی داسې اور دی هر اتل باندې مې تور دی دغه تور د تور پنجاب دی ټول ولس دې په عذاب دی د نړۍ علمبردارو ای د امن داویدارو ای رهزنو ډاکمارو ای تورمخو ای لنګمارو نور د خپله کاره بس کوئ د خدای د پاره بس کوئ د ژوندون وینې مو وس کې د قانون وینې مو وس کې د بدلون وینې مو وس کې د پاسون وینې مو وس کې د پښتون وینې مو وس کې انسان شکل شرمخانو ای بېرحمه قاتلانو دا چې څومره په سعادات دي باجوړ کې که په سوات دي که په کویټه په قلات دي په کابل که په هرات دي چرته لږ دي چرته زیات دي د تورمخو کرامات دي په هر کار کې د دوی لاس دی هر یو کار د دوی بکواس دی یو کېدو ته ضرورت دی یو کېدو ته ضرورت دی ویښېدو ته ضرورت دی راوتو ته ضرورت دی پاسېدو ته ضرورت دی ودرېدو ته ضرورت دی پښتنو ته ضرورت دی شاهد وایي زما رونو یو کېدل ستاسو په کار دي که مو دا مو قضایه کړه سوځول ستاسو په کار دي که مو دا مو قضایه کړه سوځول ستاسو په کار دي څوک یې رونه دې ملګرو په فرمایش باندې ویمه څوک چې ستا د امیدونو قاتلان دي زما هم د ارمانونو قاتلان دي د سیندونو او د غرونو قاتلان دي د وطن د ښایستونو قاتلان دي په یوه کونتره 200 ډزونه د سوات خلک په قسمونو قاتلان دي په یوه کونتره 200 ډزونه د سوات خلک په قسمونو قاتلان دي هم په دې ښکلو مو زړونه راټولیږي هم دا ښکلې مو د زړونو قاتلان دي داسې خلک د ازغو کروندګر دي داسې خلک د ګلونو قاتلان دي داسې خلکو د رڼا نه سترګې سوځي د ډیوو او چراغونو قاتلان دي دلته ډیرو قلمونه سوځولي دلته ډیر د مکتبونو قاتلان دي ته مشر نامه دي ځکه اخلم ستانه لاندې په زرګونو قاتلان دي ته مشر نامه دي ځکه اخلم ستانه لاندې په زرګونو قاتلان دي زه منظور غږېږم شاهده چې تور مخې د عمرونو قاتلان دي